د ژوند لار. مسلمان څخه خبر د دنیا ژوند دی، ژوند دی مختصر د دنیا ژوند. چاته نن چاته سبا راځي ملکی، ملکی د قضا راځي ملکی. دی روان قافلې تر هغه ورانی، ورانی هدیرې ته هغه ورانی. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین، حمد الشاکرین، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم له ګناهونو څخه د خلاصون لارې. درنو اوریدونکو، په قرآن کریم کې دا خبره ډیره واضحه ده چې د بدو بدله بد دی، چې دا یوه عامه قاعده ده. الله رب العزت په سورة نساء کې فرمای: من یعمل سوءا یجز به، څوک چې بد کار کوي د هغه په سبب به ورته سزا ورکول کیږي. د الله رب العزت د دې وینا په تفسیر کې امام قرطبی رحمه الله لیکي، د جمهور علماو نظر دا دی چې د آیت لفظ عام دی، کافر او مؤمن دواړه به د خپلو بدو عملونو له امله سزا ویني. نو د الله رب العزت دغه سنت هر فرد، هر امت او هر ډلې ته شامل دی او ټول خلک یې په وړاندې سره برابر دی. او علامه ابن کثیر رحمه الله په خپل تفسیر کې د دې آیت په تفسیر کې د مسند احمد په حواله باندې ځینې مرفوع احادیث ذکر کړي چې خلاصه یې دا ده: دغه مصیبتونه به په دنیا کې وي، په دنیا کې چې چاته کومه سزا ورکول کیږي هغه باید د خپل عمل په سبب وي. مسلمان ته تکلیف رسیدل د هغه د ګناهونو لپاره کفاره ګرځي، او الله رب العزت ته چې کم خلک ډیر نږدې وي د هغوی بدی آخرت ته نه پاتې کیږي، بلکې له دنیاوي مصیبتونو، رنځونو او ستونزو سره مخ کیږي تر څو آخرت ته د ګناه له پیټې سپک ولاړ شي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای، د ابن ماجه حدیث ده: إن العبد لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه، بشك بندا دهغ گناه په وجه چې کوي له روزي څخه محرومیږي. او عبد الله ابن مسعود رضي الله تعالى عنه فرمای: إني لأحسب الرجل ينفي العلم كما تعلمه للخطيئة يعملها. بشك زدا باور لرم چې یو سړی به په ګناه کولو سره هغه علم هیروي چې زده کړی وي. او امام غزالی رحمه الله فرمای: په دې پوه شه چې هیڅ یو بنده ګناه نه کوي مګر دا چې د زړه مخې تورېږي. که نیکبخته وي نو دغه توروالی په ظاهر د سیرې باندې راښکاره شي، او که بدبخته وي نو هغه پټ شي تر دې چې په ګناهونو کې نور هم ورډوب شي او د دوزخ مستحق وګرځي. د گناهونو په وجه په دنیا کې د آفتونو په اړه ډیر احادیث او د سلف ویناوی راغلی دی.
لکه فقیری، مریضی او داسې نور آفتونه، بلکه په دنیا کې د گناه لسپیریوالی څخه دا هم ده چې له هغې وروسته گناهګار د گناه رنگ او صفت واخلي، نو که بیا دا یې په کوم ازمیخت او مصیبت کې اخته شي هغه به یې سزا وي چې له ښې روزي څخه یې محرومېدل هم په همدې سبب وي، او که بدبختي زیاته شي او بیا په دغه صورت کې کم نعمت ورکول کیږي نو هغه به استدراج وي. الله بر رب العزت با د دغه نعمت د شکر ایستلو توفیق نه ورکوي او د ناشکری سزا به وګوري، او د اطاعت کوونکي بنده د اطاعت ګټه او برکت دادی چې هر نعمت او ورکړی د اطاعت بدلوي چې بیا د هغې د شکر ایستلو توفیق د الله رب العزت له طرفه ورکول کیږي. همدارنګه د نیکبخته انسان هر مصیبت او تکلیف ده هغه د گناهونو کفاره ګرځي او الله رب العزت به یې په درجو کې زیاتوالی راولي. امام ابن قیم رحمه الله په خپل کتاب کې الجواب الکافی لمن سأل عن دواء الشافی په دې کتاب کې د گناهونو ګڼ شمېر دنیاوي او اخروي خطرونه او تاوانونه د قرآن او د محمد رسول الله د احادیثو او د سلفو د ویناو او تاریخي پیښو په رڼا کې څېړلي دي چې زه به ځینې تاسو ته په لنډي سره وړاندې کړم. اول، له علم څخه محرومتیا. علم نور او رڼا ده چ الله رب العزت د بنده په زړه کې اچوي، خو گناه دغه رڼا مړه کوي. کله چې امام شافعی رحمه الله د امام مالک رحمه الله په وړاندې د درس او لست په مجلس کې کیناست نو د هغه د پوهې پوروالی هوښیارتیا ته حیران شو او داسې ورته وویل: انی ار الله قد القى على قلبك نورا فلا تطفئه بظلمة المعاصی. امام مالک صاحب ورته وایي: زوینم چې الله رب العزت ستا په زړه کې رڼا اچولې ده، نو هغه د گناهونو په تیارې سره ممړه کوه. نو که یو طالب چې د الله رب العزت دین زده کوي، یا یو عالم چې د الله رب العزت دین یاد کړی، که هغه تقوا اختیار کړي، د گناهونو نه ځان وساتي، الله رب العزت به د هغه علم کې لا زیاتوالی راولي، الله رب العزت به د هغه معلومات لا پسې ډیر کړي. خو که خدای مکړه دا طالب او دا عالم چې د الله دین یاد کړی دی تقوا اختیار نه کړي، گناهونو ته لاس اوږدوي، الله رب العزت به یې د هغه ورکړلي علم نه محروم وګرځوي. دویم، لویری او وحشت سره مخ کیدل. د گناه په وجه د انسان په زړه کې د ده او د الله رب العزت ترمنځ وحشت او ناشنایی پیدا کیږي، او د هغه د قرب او اطاعت له مزې څخه بې برخې کیږي، چې بیا که هغه ته د ټولې دنیا خوندونه ورکړی شي نو هغه پخوانی حالت ته نشي رسیدلی. یو کس کم عارف شخص ته د الله په وړاندې د خپل وحشت شکایت وک، نو هغه ورته ویلي: اذا کنت قد اوحشت کالذنوب فدعها اذا شئت واستأنس. کله چې تا گناهونه په وحشت او ویره کې واچوي نو که خوښه دې وي هغه پرېږده، او الله رب العزت ته د راګرځېدلو مینې او الفت لار اختیار کړه. همدارنګه د گناه په وجه انسان له نورو خلکو څخه ناآشنا کیږي، او په ځانګړې توګه له نیکانو څخه چې بیا د هغوی په ناستې د ده زړه تنګیږي، او څومره چې ناآشنایي او وحشت زیاتیږي په همغه اندازه د هغوی له ګټو او برکتونو څخه بې برخې کیږي. مجلس به فاسقانو، بیدینو او هغو کسانو سره وي چې هغوی د الله رب العزت نه نویریږي. نو کله چې مجلس د داسې کسانو سره شه، د ده انسان هم دنیا تباده او هم آخرت. دریم، له سختیو سره مخ کیدل. الله رب العزت په سوره طلاق کې څلورم آیت کې فرمای: ومن یتق الله یجعل له من امره یسرا. او څوک چې له الله رب العزت څخه وډار شي، د الله نه وویریږي، تقوا اختیار کړي، نو کارونه به ورته آسان کړي. خو د دې برعکس، څوک چې له الله رب العزت نه نویریږي،
د الله رب العزت نافرمانی کوي نو الله رب العزت به کارونه مشکل او سخت وګرځوي. تاسو وګورئ، یو فاجر او بدکار انسان که د بدن په لحاظ قوي هم وي خو د اړتیا او سختی په وخت کې کمزوری شي چې بیا خپل ځان نشي خلاصولی. د روم او فارس کافرانو ته نه ګورئ چې څومره د مضبوطو بدنونو خاوندان ول، خو د سختی په وخت کې د ایماندارو صحابه و کرامو په مقابله کې پاتې راغلل او له ناکامي سره مخ شول. دا ځکه چې د مؤمنانو بدن او زړه قوت لري، الله ملوي او الله رب العزت کارونه آسانوي. نو که غواړئ چې الله رب العزت د کارونه درته آسانه کړي، الله رب العزت دی روزی پراخه کړي، د مشکلاتو د سختیو نه دی الله وساتي، نو ګناهونه پرېږده. څلورم، د زړه تیاره او مړوالی. ګناهګار انسان په زړه کې تیاره مومي او داسې احساس کوي چې ګویا په زړه کې شپه او یا ترګمۍ موجوده ده، او زړه ته دغه تیاره داسې ښکاري لکه سترګو ته یې چې حسي او حقیقي تیاره ښکاري. دا ځکه چې اطاعت رڼا ده او گناه تیاره ده. د دغې تیارې اثر له زړه څخه سترګو ته راځي، بیا پر مخ باندې پریوزي او داسې تور او بیرونقی کړي چې هر چاته ښکاري. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمای: ان للحسنة ضیاء فی الوجه و نورا فی القلب. ابن عباس فرمایی بشکا چه نیکی د بنده مخت زلا او رونق ورکی او پزره که رنایی اچوی. کله چې یو انسان د الله رب العزت د حکمونو پابند وی، د خپل ژوند د الله رب العزت د کلام پر رڼا کې او د محمد رسول الله د ارشاداتو پر رڼا کې تیروي، د هغه مخ کې به نورانیت وی، په زړه کې به رڼا وی او الله رب العزت به د هغه روزی پراخوي او الله رب العزت به بدن قوي کوي او د خلکو په زړونو کې به الله رب العزت به ورته محبت اچوي. ته د الله د حکمونو پابند شه، د رسول الله د سنتو پابند شه، ستا محبت به الله رب العزت د عام و خاص په زړونو کې الله واچوي، ټولو ته به محبوب وي. او د دې برعکس، بدی د انسان د مخ توروالی، د زړه د تیارې، د بدن د کمزوري، د روزي د کموالی او له ده سره د خلکو په زړونو کې د کرکې پیدا کیدلو سبب ګرځي. که ته ګناه کوې، د الله د حکمونو سرغړونه کوې، مخ به دې تور وي، زړه کې به دې تیاره وي، بدن به دې کمزوری وي، روزي به دې کمه وي او خلکو په زړونو کې به ستا کرکه او نفرت پروت وي. نو کله چې د انسان د زړه تیاره زیاته شي، نو پریشانی او حیرانتیا یې هم ډیره شي، چې بالاخره په بدعاتو او د ګمراهي او تباهي په کارونو کې په داسې طریقه مشغول شي چې په ځان باندې بیا نه پوهیږي. همداراز په ګناه باندې عادت کیدل له اطاعت څخه د بې برخې کیدلو او د زړه د مړوالي سبب ګرځي. نو الله دې موږ د خپلو حکمونو پابند وګرځي، الله رب العزت دې موږ د ګناهونو او د فساد نه وساتي. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور بم واورو، خو دې ویدمې نه وروسته. د ژوندون هر لمحه دست روحی نو هیلو خزانا دست روحی مسلمان س خبر د دنیا ژوند دی مختصر د دنیا ژوند چاته نن چاته سبارا جی ملکی ملکی دق زارا جی ملکی دیروان قفل ترها دورانی رانی حدیری ترها دورانی.
قدرمنو اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه اومنی. پنځم، د عمر برکات لمینځه تلل. کله چې له خلکو او په خاصه توګه له خپلوانو سره په نیکي کولو باندې عمر اوږدیږي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي که څوک دا خوښوي چې الله یې روزي ورته زیاته کړي او الله رب العزت د ده په عمر کې زیادت راولي، فلیسل رحمه، نو دا د خپلو خپلوانو سره نیکي کوي او هغوی سره د رابطه ساتي. لکن ګناه، ظلم او زیاتای د الله د حکمونو نه سرغړونه، په دې باندې د انسان عمر کمیږي. د عمر کموالی یا خو په اصلي معنا سره دی، او یا ورڅخه مراد د عمر برکت له منځه تلل او د عمر ارزښتناکې شیبې د زړه د ژوندون په کارونو کې نه تیرول دي، چې په آخرت کې به دغسې بنده افسوس کوي او وایي به یا لیتنی قدمت لحیاتی، ای کاش کې په ژوندون کې مې د آخرت لپاره څه لیږلي وای. نو که په دنیا کې د الله د حکمونو پابند وي، مور او پلار او دوستانو سره د نیکي کوله، الله رب العزت به دې په عمر کې برکت واچي، د خپل عمر نه به د الله په اطاعت سره خوند واخلي، او که خدای مکړه د الله د حکمونو نه د سرغړونه کوله، په ګناه او په فساد کې راښکیل وي، الله رب العزت به دې عمر کم کړي. یا هغه عمر چې الله رب العزت تاته درکړی، د هغه عمر نه به ته خوند وانخلی، ځکه هغه ته د الله په طاعت او عبادت کې نه تیرې. نو په آخرت کې به نارې وهي، یا لیتنی قدمت لحیاتی، ای کاش کې په ژوندون کې مې د آخرت لپاره څه لیږلي وای. الله دې موږ د خپلو حکمونو پابند وګرځوي، الله دې موږ د ګناهونو نه وساتي. شپږم، په ګناه باندې عادت کېدل. دا ځکه چې ګناهونه نور ګناهونه زیږوي، تر دې چې زیات شي او له بنده څخه د خلاصون لار ورکه. سعید بن جبیر رحمه الله فرمای، ان من عقوبة السیئة السیئة بعدها وان من ثواب الحسنة الحسنة بعدها. د بدی سزا ورپسې بله بدی کول دي، او د نیکي ثواب ورپسې د بلې نیکي کول دي. همداراز د ګناه په کولو سره د زړه اراده کمزورې کیږي، او د ګناه عادت اخیستل کیږي، چې بیا له دې عمله بنده ته د خیر طرف ته راګرځېدل او یا توبه ویستل مشکل کار وګرځي، ځکه په ګناه باندې عادت شي. کله چې یو څوک پر ګناه باندې همیشه والی کوي، نو هغه عادت وګرځي چې بیا یې له زړه څخه د هغې بدوالی نه وځي، بلکه په خپلې بدکاری به فخر کوي او خلق به ورڅخه خبروي چې ما دا ګناه دا ګناه دا ګناه کړی. لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای، زما هر امتی به وبخل شي بېل ښکاره ګناه کوونکو څخه. او د ګناه له ښکاره کولو څخه دا هم دا چې یو سړی د شپې کوم کار وکړي، بیا سبا یې په داسې حال کې چې الله ورباندې پرده اچولی وي، دی وایي ای فلانکیه، د شپې مې داسې داسې وکړل، په ده خو الله د شپې پرده اچولی وي، خو چې کله سبا مهال شي هغه پرده له ځان څخه په خپله لرې کړي او ځان په خپله وشرموي. اووم، د سپکوالي او ذلت سره مخ کېدل. د ګناه په وجه انسان د الله د رحمت له نظر څخه غورځیږي او سپک ګرځي. الله رب العزت په سورت حج کې 13 آیت کې فرمایي، ومن یهن الله فما له من مک، الله چې څوک سپک کړي نو بیا هغه ته څوک عزت ورکوونکی نشته. اشرفعلی طهانوی رحمه الله فرمایي، عزیزی که از درگهش سر بتافت، به هر در که شد هیچ عزت نیافت. چه ده الله رب العزت ده در نه او ده عبادت نه ده پا بلشی که عزت او گوخته، حال ده به الله ذلت در که عزت نشته. او حسن بصری رحمه الله فرمای، گناهگاران ده الله پنس پک او ذلیل شول، نو زکه ده هغه نافرمانی وکړه، او کچیر دوی ده هغه پنس عزت من وینو لو گناه سخه بجغوری لیوی. یو سړی چه گناه کهی هغه ده پوشی پا ده بانه چه هغه ده الله پنس بانه سپک ده. اتم، نحوست او سپیروالی.
گناه داسې نحوست او سپیروالی لري چې یوازې گناه کوونکي ته نه بلکې نورو خلکو او مخلوقاتو ته هم رسیږي، چې بیا د هغې په وجه ټول خلک ورباندې لعنت وایي. نو په دې سره یو د خپلې گناه پیټی شه او بل د مخلوقاتو لعنت ویل. امام مجاهد رحمه الله فرمای، کله چې وچکالی سخته شي او باران بند شي، نو په گناهګارانو او په نافرمانی کوونکو باندې ساروی هم لعنت وایي. دوی داسې وایي دا وچکالی د بنی آدمو د نحوست له امله رامنځته شوې. نو زه هغه درانه پلار ته وایم چې ته په کورنۍ کې ژوند کې ستا پیغله لور او ستا ځوان بچی مونځ نه کوي، د الله د حکمونو او د الله د اوامرو نه سرغړونه کوي. کم نحوست او سپیروالی چې ستا په کورنۍ کې دی، ته په دې خبرې خپله به پنځه وخته جمعې ته روان وي، خو ځوان زوی چې په کور کې پروت دی دا به ورته نه وایي چې بچی پڅې ما سره جمعې ته لاړ شي یا مونځ وکړه، یا به خپل نور اولاده د الله اطاعت طرف ته نه هڅوي او دا به ورته نه وایي لورې دا جامې چې تا اغوستې دي په دې باندې خو الله خفه کیږي، په دې باندې رسول الله خفه کیږي، مسلمانې خور لپاره دا جامه نه بلکې هغه جامه وکړه چې الله ویلې او د الله رسول ویلې. نو که ستا په کورنۍ کې ګناهګار دی، بې نمازه دی، د الله د حکمونو نه سرغړوونکی دی، نو بیا دې په خپلې کورنۍ کې نحوست او سپیروالی وینه. نهم، عزت او درناوی له لاسه ورکول. څوک چې ګناه کوي هرو مرو به ذلیل او خوار ګرځي، ځکه چې عزت یوازې د الله په اطاعت او په پیروي کې دی. الله رب العزت په سورت فاطر کې لسم آیت کې فرمای، من کان یرید العزة فلله العزة جميعا. څوک چې عزت غواړي نو په دې دې وپوهیږي چې ټول عزت الله رب العزت لره دی، چې د هغه په پیروي باندې ترلاسه کیږي. تاسو کوم ګناهګار چې ته با عزت لیدلی بلکې همیش به هغه ذلیل او سپک وي. حسن بصری رحمه الله فرمای، که څه هم د ګناهګارانو لاندې کچرې او اسونه روانیږي او دوی پرې سورلی کوي، خو د ګناه سپیروالی او ذلت د دوی له زړونو څخه نه جدا کیږي. دا ځکه چې الله ربالعزت هغه څوک ذلیله کړی دی چې د هغه نافرمانی کوي. نو که غواړي چې په ټولنه کې الله عزت او درناوی درکړي، د الله د حکمونو پابند شه، تقوا اختیار کړه، ځکه عزتمند کله هم ګناهګار انسان نشي کیدلی. په دې هکله به نورم اورو درنو اورېدونکو هغه په نورو خپرونو کې. دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالی او کامیاب اوسئ. ملکی دق زارازی ملکی دیروان قفل ترها غورانی رانی حدیری ترها غورانی دینیم گرد مزدگر تو بزرو سفر تو بزرگ کرا حت لکا زحمت دا جون تیری جی تیری جی دا حسرت دا من تیری جی وقت با تیروی دا جرع دا قبلی دا وبكر هل تحسرت جيل دنيا دنيا وكره هجرت جيل دنيا ويبتت وحشت حال جيل دنيا.
سکتا یہ پیدا پا کم کردار یہ کرداری مبتلا پا کم کردار لشکڑا فکر تصور پریدا باکی بر کیبر او غرور پریدا باکی چی پیدا کری خدای لانسا ها وستیونی های اوڑی کم باب تزڑا ها وستی کم چی دی ساوزی لکن ها وار پرتاسی پرتاسی سپین کفن ها وار پرتاسی. Yeah, but what could I start?